سلام زه بلال مشلی معتز د بازار خبرونه ګوري په نننۍ خبرونه کې د اقتصادي موضوعاتو په لړ کې د افغاني تولیداتو په نندرتونو په هیواد کې دننه او د هیواد څخه بهر خبرې کوو تیرونی د هند په یو نندرتون کې افغاني تولیداتو د لومړي مقام په ترلاسه کولو د نړۍ په ولس هیوادونو کې د سرو زرو مډال هم خپل کړ او تر څنګ یې کابل هم د افغاني تولیداتو د یو لوی نندرتون شاهد اوس هم د هیواد په بازارونو کې د افغاني اثارو پر وړاندې د بهرنیو اثارو ارزښت د اثارو بی یو امریکایي ډالر اخیستل په و اتیا افغانۍ او درې شپېته پوله خرڅول په و اتیا افغانۍ او درې اتیا پوله یو پاوند اخیستل په یو سلو پنځه افغانۍ او دېرش پوله خرڅول په یو سلو شپږ افغانۍ او لس پوله یو ریال اخیستل په درویش افغانۍ او څوارلس پوله خرڅول په درویش افغانۍ او درویش پوله یو یورو اخیستل په یو نوي افغانۍ او نهه څلوېښت پوله خرڅول په دوه نوي افغانۍ او نهه پوله یو درهم اخیستل په درویش افغانۍ او نوي پوله خرڅول په څلېرېشت افغانۍ زر پاکستانی کلدارې اخیستل په درې سوه اته پنځوس افغانۍ خرڅول په درې سوه شپږ شپېته افغانۍ زر هندي کلدارې اخیستل په یو زرو دیارلس افغانۍ خرڅول په یو زرو درویشت افغانۍ زر ایراني تومن اخیستل په دوه افغانۍ او دېرش پوله خرڅول په دوه افغانۍ او نوي پوله تر څنګ یې د هېواد په بازارونو کې د خوراکي توکو د سون توکو او سرو زرو بی د خوراکي توکو بی د پنځوس کیلو ګرامه قزاقي اوړو بیه تیره اونۍ دوه زره څلور سوه افغانۍ وه او دا اونۍ دوه زره درې سوه افغانۍ د شپاړس لیترو غوړیو بیه تیره اونۍ نولس سوه افغانۍ وه او دا اونۍ اتلس سوه دېرش افغانۍ دي د څلېرېشت نیم کیلو ګرامه وریجو بیه تیره اونۍ دوه زره نهه سوه افغانۍ وه او دا اونۍ هم دوه زره نهه سوه افغانۍ دي د سون توکو بی د یو لیټر ډیزل بیه تیره اونۍ درې نوي افغانۍ وه او دا اونۍ هم درې نوي افغانۍ ده د یو لیټر پټرولو بیه تیره اونۍ څلور اویا افغانۍ وه او دا اونۍ هم څلور اویا افغانۍ ده د یو کیلو ګرام ګازو بیه تیره اونۍ اته شپېته افغانۍ وه او دا اونۍ هم اته شپېته افغانۍ ده د سرو زرو بی د یو ګرام الجزایري طلا بیه تیره اونۍ پنځه زره یو سلو پنځوس افغانۍ وه او دا اونۍ پنځه زره دوه سوه افغانۍ ده د یو ګرام کویټي طلا بیه تیره اونۍ څلور زره یو سلو پنځوس افغانۍ وه او دا اونۍ څلور زره دوه سوه افغانۍ ده د یو ګرام سنګاپوري طلا بیه تیره اونۍ څلور زره سل افغانۍ وه او دا اونۍ څلور زره یو سلو پنځوس افغانۍ ده اوس هم د نندرتونو په تړاو بشپړ جزئیات تیره اونۍ د هند په نیو ډیلي کې یو نړیوال نندرتون جوړ شوی و د هند ایالتونو په ګډون د نړۍ اوولس هیوادونو پکې ګډون کړی و په دغه نندرتون کې افغانستان لومړی ترکیې دویم او بحرین دریم ځایونه خپل کړل په کابل کې هم د افغانستان د سوداګرۍ خونې په مرسته یو لوی نندرتون جوړ شوی چې نږدې اووه سوه فابریکې او شرکتونو پکې ګډون کړی دی تیره اونۍ د افغانستان د سوداګرۍ خونې په مرسته په کابل کې د افغاني تولیداتو لپاره د امام ابو حنیفه په نوم یو لوی نندرتون جوړ شو چې یوه اونۍ به دوام وکړي ویل کېږي په دې نندرتون کې نږدې اووه سوه کورني فابریکو او شرکتونو ګډون کړی دی چې خپل تولیدات او محصولات به نندارې ته وړاندې کړي په یاد نندرتون کې د اسلامي عمارت یو شمېر لوړپوړو چارواکو تر څنګ یو شمېر بهرنیو مېلمنو هم ګډون کړی و د سوداګرۍ خونې رئیس محمد یونس مومند یاد نندرتون او د سوداګرو ښځو د ګډون په هکله وایي لومړنی نندارتون دی چې تقریبا په دوه څلوېښت کاله کې په افغانستان کې دومره یو عظیم نندارتون نومېږي او د خلکو ګڼه ګوڼه تاسو پوهېږئ چې ډېره پشکې زیات ده پرون تقریبا موږ در څلور زره زیات دلته لیدونکي درلودل او نن هم انشاءالله زه فکر کوم چې در څلور زره زموږ لیدونکي زیاتېږي او د دې شمېر به هره ورځ زیاتېږي او کاروبار د خلکو دلته شته ټوله خلک خپل قراردادونه کوي ټوله شان ګوري چې دلته څنګه وکولی شي چې خپل د خوښ شی پیدا کړي خپل د خوښ سوداګر پیدا کړي قراردادونه وقت کېږي خارجي بازدیدکنندګان لرو سفیران ټول راغلي دي د دې څخه لیدنه کړې ده د افغانستان د اسلامي امارت کابینه ټول راغلي ده دا نن دا تر کې تقریبا در شپږ نیم سوه زیاتې غرفې شته او نور هم د اوس هم تقاضا شته چې د وخت کمښت له امله موږ نسوی کولی چې نورې غرفې ځای پر ځای کړو انشاءالله بل نندارتون به مو هم در دې غټ وي د خوږو ګډون تاسو وګورئ بسته خپله ښځې په خپله غټه خپل سالون لري او هغه هلته ښځې زموږ خوندې لیدنه کوي او هلته په منظم ډول روان دي له راغلو بهرنیو سوداګرو څخه ترکی سوداګر یاد نندرتون د افغاني تولیداتو لپاره په نړیوالو بازارونو کې یو ښه نندرتون بولي ترکی سوداګر وایي افغانستان کې اوس د پانګونې لپاره ډیر ښه فرصتونه شته افغانستان کې د پانګونې لپاره ډېر فرصتونه شته افغانستان زموږ په زړونو کې ځای لري او موږ د افغانستان په راتلونکي باور لرو اوس هم موږ په افغانستان کې د کجکي پروژې په برخه کې افغانانو سره همکار یو او موږ به تل له دوی سره یو
افغان سوداګر وای افغانی تولیدات مخکې لدی چې نړیوالو بازارونو ته ورسیږي څو لاسه پلورل کیږي. دوی وای دوی لپاره دی په نړیوالو بازارونو کې بازار موندنه وشي تر څو دوی خپل تولیدات په مستقیم ډول تر نړیوالو بازارونو ورسوي. قلم په در ولایت بلخ مدار شریف ما دو جای دستجمی قلم باپی داریم که در روز سیاسرا هر کدامشان یک بخش دی که از قلم باپی ما استاد اماین است که بیس استاد را استاد هم راهنمای قلم در اونجا راهنمایی میکنه قلم اونجا میباپن. ما در هر ما از ولایت بلخ و اطرافش تقریبا 2000 متر قالن تکمیل میکنیم. یک مشکلی اون داریم که ما بیرون رفت نداریم. از امارت اسلامی ما خواهش میکنیم ام بیرون رفت ما را چکنن. در غیر از کدام مشکل نداریم. مواد خام ما کمی مشکلات داریم. ام میره حساب محصول گمرکیش پایان بیاره. در غیر از این برای آدم غریب و بیچاره و باپنده حساب چیزش کمبود میشه. اگر حساب گمرکی مرا پایان بیاره بر کل سیولت بر مردمم راضی میشه کل چیم راضی میشه. لنګ دی وسو غرفو څخه چې په دین اندرتون کې شتون درلود نګ دی 200 میرمنو ته ځانګړي شوی وي. سوداګری میرمنې د اسلامي امارت څخه غواړي چې د میرمن لپاره د سوداګری په برخه کې لا سانتوي برابر شي. لمګه د فعلاً شرایطو کې لږ زره مشکلات شته، نو لږ زره دومره ده چې موږ له امارت اسلامي نه دا خواهش لرو چې دوی له موږ سره دغه مرسته وکړي چې موږ وکولی شو په خپلو پښو بېرته ودرېږو. منګه هغه کسان یعنی دلته یعنی هغه ښځې چې راځي په دې شرایطو کې یعنی ډېر مشکلات ده، خصوصا ښځو ته ډېر مشکلات سخته دي. نو موږ په همدغه شرایطو کې بیا هم موږ راځو، موږ وایو چې نه، که موږ هر څومره ضرر هم وکړو بیا هم په خپلو پښو درېږو. په دې خاطر درېږو چې موږ وکولی شو خپل وطن ته خدمت وکړو، موږ خپل ملت ته خدمت وکړو. حداقل دغه اوس په دې شرایطو کې ډېرې نجونې دي چې له مکتب نه پاتې دي، ډېرې نجونې دي چې پوهنتون ته نشي تلی، د شرایط ورته ایجاد نه دي. نو اوس موږ کولی شو چې له دغې لارې نه وکولی شو چې دوی ته یو شغل ایجاد کړو، دوی وکولی شي حداقل خپل هغه مصارف د کور لاسته راوړي. ډېری تجاران چې دلته وي واقعیت سره ټولې تللي دي خارج ته. موږ تقریبا په وطاقه تجارت کې 2500 نفر وو. په 2500 نفرو کې اوس باور وکړه یعنی 400 نفره پاتې استو. نو دا مو اوس هم په همدې شرایطو کې موږ چون په دې خاطر چې خپل وطن هم ده په دې باندې ویاړو، موږ که نه یاستو دا وطن نشته. وخت چې موږ خپله باید زحمت وباسو په خپلو پښو باندې ودرېږو. دا نسو کولی چې موږ څوک وکولی شي موږ ته ووایي چې تاسې کار مه کوئ، موږ ته ممانعت وکړي. موږ ته یعنی موږ له دولت نه دا تقاضا لرو چې موږ زحمتونه ایستلي دي، موږ غواړو چې دغه خپل صنعت جهان ته وروښیو. موږ خپل صنعت افغانستان یعنی دغه یعنی تولیدات چې موږ لرو په جهان کې نوم لري. د لاس کار ده ډېر په زحمت باندې جوړېږي. زه خپله دا په سمتې چلستون کې تقریبا 280 نفر شاګردان لرم. زه خپله هلته کورس لرم چې دوی ته یعنی تدریس ورکوم او دوی ته زده کړې ورکوم. نو په دې برخه کې موږ دغه هغه لرو خواهش کوو له خپل دولت نه له امارات اسلامي نه چې دورونه له موږ سره کومک وکړي، موږ انجوګانو ته معرفي کړو، موږ سره معنی په دې شرایطو کې دوی د موږ لاس ونیسي چې موږ وکولی شو خپل وطن ته خدمت وکړی. د هیواد عام وګړي هم کولی شي چې په یاد نندارتون کې ګډون وکړي او د هیواد بیلابیل تولیدات ننداره کړي. عام ښاریان له یاد نندارتون خوښ بریښي او له نورو هیوادوالو غواړي چې د هیواد خپل تولیدات وکاروي. ما بس فتح شهروند آمدم، از این نمایشگاه خبر شدم، با دیگه اشتراک کردم، دیدم که راستی خوشبختانه تولیدات را دیدم که وطن ما یا مردمی را تولید میکنه در افغانستان با کیفیت بسیار عالی و با قیمتهای بسیار مناسب. و فکر میکنم که برای انداختن همینطور نمایشگاه برای مردم بسیار زیاد مفید است. یکی از نگاهی از این که با تولیدات وطن آشنا شوند و دوم دیگه کسایی که تجارت میکنن یا دکاندار هستن میتونن با اینا در ارتباط شون و اموال خود از این که از خارج وارد میکنن تولیدات داخلی را اگر در وطن بفروشن شاید مفاد بهتر بکنن و همچنان تقویت اقتصاد وطن ما خواهد شد.
دیگه ما بسیار زیاد احساس خوشی کردم وقت آمدم این تولیدات رو دیدم و راستی به همه ما شما جای افتخار است که خوشبختانه فعلا افغانستان توانمندی زیر دارد مواد خوراکی، البسه، ظروف دیگه تولیدات خوبی را داره و در دا نمایش گذاشته و مردم میاین از این بازدید میکنن. په نړیوالو بازارونو کې د افغاني تولیداتو د سم بازار نشتون موده کېږي چې افغان سوداګر اندېښمن کړي دي. خو تېره اونۍ هند یو داسې نړیوال نندارتون شاهد و چې افغاني تولیداتو پکې د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو ترمنځ لومړی مقام خپل کړ. په هند کې افغان ډیپلوماټ او د افغانستان سفارت د سوداګرۍ رئیس قادر شاه د یاد نندارتون په اړه وایي. اوس هم لنډه ده ملګرو. بیا هم خرغلاست اوس هم د موضوع په تړاو پاتې جزئیات په نړیوالو بازارونو کې د افغاني تولیداتو د سم بازار نشتون موده کېږي چې افغان سوداګر اندېښمن کړي دي. خو تېره اونۍ هند یو داسې نړیوال نندارتون شاهد و چې افغاني تولیداتو پکې د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو ترمنځ لومړی مقام خپل کړ. په هند کې افغان ډیپلوماټ او د افغان سفارت د سوداګرۍ رئیس قادر شاه د یاد نندارتون په اړه وایي. دغه نندارتون د روان کال د نومبر د میاشتې په 14مه نیټه د هند په پلازمینه نوی ډهلي کې د هند د سوداګرۍ وزارت اړوند د هند د سوداګرۍ ودې د ادارې لخوا دا نندارتون په لاره واچول شو. په دې نندارتون کې د هند د بېلابېلو ایالتونو سربیره شاوخوا اوولسو هیوادونو برخه اخیستې وه او د دې نندارتون هدف دا و چې په دې وروستیو کې د هند لومړي وزیر یو نوی اقدام په نظر کې نیولی تر څو د سیمه ایز محصولات د مختلفو ایالتونو د هند البته له مرکز او له مرکز وروسته هم بیا د نړۍ سره وصل شي. په دې چوکاټ کې دا نړیوال نندارتون د بهرنیو هیوادونو لپاره هم د دې فرصت لري تر څو دوی په دې کې خپل تولیدات، محصولات او نور تجارتي اقلام نندارې ته وړاندې کړي. خوشبختانه سږ کال موږ د تیرو کالونو په څیر یو ځل بیا په دې بریالي شو تر څو په دې ستر نندارتون کې چې البته د کرونا د احتیاطي تدابیر وروسته دغه تر ټولو ستر نندارتون بلل کېږي. په دې کې د افغان سوداګرو لپاره د افغان محصولاتو لپاره د نندارې زمینه مساعده کړو. موږ په دې نندارتون کې هدف دا و تر څو د افغانستان تولیدات او محصولات هم نندارې ته وړاندې کړو او هم یې د تجارتي معاملو لپاره د سوداګرو د لویو قراردادونو لپاره هم زمینه مساعده شي او بل دا ده چې څوک چې په مغازه کې د افغاني تولیداتو خرید په نظر کې لري هغوی لپاره هم د دې زمینه مساعده وي تر څو دوی د افغانستان تولیدات واخلي. نو زما په نظر دا یو ښه فرصت و د افغانستان لپاره او افغان تجارانو د دې څخه د پام وړ استفاده وکړه. دغه دولتي نندارتون یا د هند حکومت په چوکاټ کې جوړ شوی دغه نندارتون هر کال د خپل نندارتون په پای کې یوه د بررسۍ کمیټه لري. دغه بررسۍ کمیټه کې هر کال غړي تغییر خوري. سږ کال پکې د پانتون څخه استادان د تجارتي ټولنې غړي یا د آزاد تجارت یو تن نماینده، د رسنیو یو کس نماینده او همدارنګه د خپل د سوداګریزي ودې د ادارې یو تن نماینده د دې مسؤلیت درلودو. د کمیټې البته دا مسؤلیت درلودو تر څو د مختلفو ایالتونو او د مختلفو او بېلابېلو سکتورونو او همدارنګه د بهرنیو هیوادونو ترمنځ چې کوم توکي نندارې ته وړاندې شوي دي هغه د څو معیارونو په اساس بررسي کړي. اول دا و چې آیا واقعا هم دوی د همغه هیواد توکي نندارې ته وړاندې کړي دي که څه چیرې مشخصا دا د بهرنیو هیوادونو ترمنځ په بررسۍ باندې بحث وکړو. مثلا دوی واقعا هم همغه د خپل هیواد توکي نندارې ته وړاندې کړي دي، د دې کیفیت څنګه دی،
د نندرچانو د توجه څومره جذب ورګرځیدلې دي دا توکي او د هغه خرڅلاو چې کوي زمونږ استادو دکانداران یا هم محترم سوداګر د دوی برخورد څنګه دی د خپلو سوداګرو سره یا هم د خریدارانو نندرچانو سره د دوی د ډیزاین او ډیکور څنګه جوړ شوی دی. نو دا ټول موارد د بررسۍ لاندې وو. دا په تیرو 15 ورځو کې په جریان د 15 ورځو کې دا بررسي کیدل. بالاخره په وروستیو کې دوی رهبرۍ ته خپل گزارش وړاندې کړی وو او په دې توګه افغانستان ته لومړی مقام، ترکیې ته دویم مقام او بحرین ته هم دریم مقام په نظر کې نیولی وو. که څه هم هر کال هند دا ډول نندارتونونو شاهد وي او افغان دولت او سوداګر هم په دا ډول نندارتونونو کې هر کال ګډون کوي، خو دا ځل د افغان سوداګرو د ویزو په برخه کې یو لړ ستونزو افغان سوداګر پرې نه ښودل چې له افغانستان څخه په دې نندارتون کې ګډون وکړي. افغان سفارت همدا مني او وایي په هند کې افغان سوداګرو د افغان دولت له مرستې پرته د هند په نندارتون کې ګډون کړی او لومړی مقام یې ترلاسه کړی. دا لومړی ځل نه دی چې افغانستان د هند په نړیوال نندارتون کې برخه اخلي. پخوا هم د افغانستان د سفارت په هند کې، د افغانستان د سفارت په همکارۍ او په افغانستان کې د اتاک تجارت او د سوداګرۍ وزارتونو وزارت په همکارۍ سره دلته تجاران د افغانستان څخه معرفي کېدل او څه به هم همدلته په هند کې میشته افغان تجاران وو چې په دې نندارتون کې به یې برخه اخیسته. سږ کال مونږ د ویزې مسله درلودل او ځکه مشکلات درلودل او همدارنګه زمونږ د بانکي سیستم په برخه کې هم تر اوسه پورې ځینې موارد او محدودیتونه موجود دي. نو په دې اساس مونږ سږ کال که څه هم هماهنګي مو درلوده خپلو کې همدا اطاق تجارت سره مشخصا، اما مستقیما دغه برنامه پخپله د سفارت تجارتی دفتر یا د تجارتی برخې لخوا نه مدیریت شوله او په دې ترتیب سره زه باید افغان تجارانو څخه چې په هند کې دي د هغوی څخه د زړه له کومې مننه وکړم چې دوی په ډېر اتحاد سره په ډېر اتفاق او په ډېره حوصله مندۍ او په لوړ افغاني فرهنګ او فکر سره یې په دې نندارتون کې برخه واخیسته او خپل توکي نندارې ته وړاندې کړل. نو په راتلونکي کې طبعا مونږ هغه ادارې چې په افغانستان کې د تجارت د ودې مسؤلیت لري، د افغانستان د توکو دپاره د مارکیټ د پیدا کولو مسؤلیت لري، نو د دوی دا مسؤلیت دی چې په دې ډول نندارتونونو کې نه یوازې چې په هند بلکې د نړۍ په هر ځای کې چې دي په دې کې د افغانستان د توکو دپاره شرایط اماده کړي تر څو دوی خپل توکي نندارې ته وړاندې کړي. ځکه دا ډول نمایشونه، نمایشګاوې، نندارتونونه د ډېرې زیاتې توجه وړ دي او نن سبا د نړۍ د تجارتي ودې دپاره یو بهترین فارمټ دی چې موږ کولی شو بیا د دې څخه استفاده وکړو. په تجارتي برخه کې ستونزې یو د سیمې په کچه مسایل موجود دي. د سیمې په کچه مسایل دا دي چې مونږ باید د افغانستان د توکو دپاره د ګاونډیو هیوادونو څخه چې تیریږي باید د ترانزیټ اسانتیاوې رامنځته شي او هر څو نژر چې کیږي په دې مورد باندې د پاکستان سره بحث وشي تر څو د واګه تاری له لارې چې ځمکنی ترانزیټ دی د افغانستان لپاره ډېر اسانه او نږدې لاره ده په دې د افغانستان ټولو توکو ته اجازه ورکړل شي او د دې تر څنګ د سفټا یا د آزاد تجارت تړون چې د سارک د هیوادونو ترمنځ شوی دی دا یو ور بیا بررسي شي او ټول هغه تعهدات چې په دې تیرو کلونو په جریان کې شوي دي تړونونه موجود دي هغه عملي شي. نو د افغانستان د بزګرانو او مخصوصا د غریبي طبقې خلکو لپاره به یو ډېر غټ فرصت ایجاد شي او د کار او د کارموندنې فرصتونه به ورته ایجاد شي او په دې توګه به د غربت کچه راټیټه شي. د ویزو مسله یوازې مونږ دا مسله یوازې د هند سره مونږ نه لرو، د ډېرو هیوادونو سره مونږ په ویزو کې مشکلات لرو. د هغه هیوادونو مشکلات هم د درک وړ دي. د کابل امام ابو حنیفه او په هند کې د تیرې اونۍ د نندارتون په تړاو مو د سوداګرۍ او صنعت وزارت ویان سره خبرې وکړې. اخونزاده عبدالسلام جواد وایي دوی هڅه کوي چې د افغاني تولیداتو لپاره په کورني او نړیواله کچه نندارتونونو کې برخه واخلي.
جواد وای هغه افغان سوداګر چې په بهرنوي هیوادونو کې د سوداګرۍ په برخه کې ستونزې لري نو کولای شي یا د ستونزې له دوی سره شریک کړي. نمایشگاه هایی که در داخل یا بیرون از کشور برگزار می شود، الحمدلله مقام والا و دستاوردهای ارزنده در بین کشورها و کشور و تولیدات ما داشته که حضور در نمایشگاه های چین و هندستان بیانگر حقیقت این مسئله هستند و همچنان نمایشگاه هایی که در کشورهای دیگر برگزار می شود انشاءالله سهم بارزی خواهند داشت. و از طرف دیگر نمایشگاه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه که در کابل برگزار شده و همروزه به هزارها اشتراک کننده داخلی و خارجی دارد هم امید به آینده درخشان در بخش تولیدات داخلی پیدا کرده، هم سرمایه گذارهای ما از حمایت امارت اسلامی خیلی خوش هستند و هم هموطنان ما خوشبینی بر آینده درخشان کشور در بخش تولیدات داخلی دارند و انشاءالله به زودی شاهد افغانستان خودکفا خواهیم بود. بعضی از تجار یا نماینده های کشور ما که در بیرون از کشور هستند هرگاه نیاز به همکاری وزارت صنعت و تجارت را داشته باشند می توانند که با رهبری این وزارت مستقیما به تماشا و ما آماده همکاری همه جانبه با همه هموطنان ما در داخل و خارج از کشور هستیم. اقتصادی شنون کی وای په هیواد کې دننه او له هیواده بهر د افغاني تولیداتو لپاره نندارتونه د هیواد داخلي تولیداتو لپاره یو ښه بازار موندنه ده چې هیواد کې د کاري زمینې په برابرولو او هیواد ته د اساري زیرمو د راتګ لامل کیږي. کور دننه یا بهر کې د نندارتونونو په لاره چول د محصولاتو لپاره د بازار موندنې سبب ګرځي. که چیرې کور دننه بازار موندنه وشي یا بهر یو نندارتون جوړیږي بازار موندنه وشي، د محصولاتو لپاره بازار رامنځته کیږي چې زموږ سوداګر او بزګر یا مولد حمایه کیږي او خپلو تولیداتو زیاتوالی راولي چې د کاري فرصتونو زیاتوالی تر څنګ یا د اسعارو د دخول سبب ګرځي او زیات خلق د کار زمینه مسایب کیږي په دې برخه کې او خلکو ته معرفي کیږي خپل کورني تولیدات او یو ډول روحیه ورکوي چې موږ هم خپل کورني تولیدات لرو او خلک باید له خپلو تولیداتو استفاده وکړي تر څو له همدې طریقه خپل صنعت او اقتصاد په ښو ډولونو د نندارتونونو په لاره اچول د محصولاتو د بازار موندنې او د تولیداتو زیاتوالي تر څنګ کاري فرصتونو د ایجاد او د اسعاري زیرمو د دخول سبب ګرځي. د هیواد د داخلي تولیداتو لپاره په نړیوالو بازارونو کې د سمو مارکیټونو نشتون او د ځینو هیوادونو څخه د سوداګرو لپاره د ویزو نشتون هغه ستونزې دي چې موده کېږي افغان سوداګر یې له اسلامي امارت سره شریکوي. افغان سوداګر د یادو ستونزو د حل غوښتنه کوي. دا و زموږ د نن ورځې خبرونه. تر بیا مو الله مل خیچه. لا لیدلو مو مننه.